رسول الله يا حبيب الله محمد داود حق دوست پوښتنه کوي وایي د ایصال ثواب صحیح طریقه کومه ده؟ یعنی موږ خپلو دوستانو ته که ژوندي وي یا مړه څنګه ثواب بخښلی سو؟ مهرباني وکړئ ښاغلي مفتي صاحب ورته جواب ووایاست. محترم، د ایصال ثواب صحیح طریقه دا ده چې لساني او جسماني عبادات چې هر سړی او هر خوري په خپل کور کې به طور نیک عمل کوي، د خپل ځان دپاره مثلا نفل لمونځ کوي، نفلي روژه نیسي، تسبیحات وایي، ذکر کوي، تلاوت کوي، نفلي حج کوي یا نفلي عمره کوي، طواف کوي، په دې کې دې دا نیت وکړي چې د دې ثواب د زما فلاني عزیز یا دوست یا مسلمان یا فلاني استاز یا فلاني شاګرد یا فلاني قریب ته یا ورور یا خور یا مور ته یا نیکه ته یا عمه ته یا خاله ته ورسیږي. بس دا ایصال ثواب دی. او هغه ثواب چې تا ته رسېدلی دی هغه به تا ته هم رسیږي، او تا چې د چا نیت کړی دی، چا ته دې هبه کړی دی، و هغه ته هم رسیږي. نه ستا په ثواب کې کم بوت راځي او نه د هغوی په ثواب کې نقصان راځي، بلکې که د دنیا و ټولو مسلمانانو ته هبه کې و ټولو ته عله سویه رسیږي، نو دا څومره د خوشحالۍ خبره ده. دا یو زیری دی د مسلمان دپاره. هر مسلمان چې هر نفلي عبادت کوي، لساني یا بدني عبادت کوي، و هر چا ته هبه کولی سي او ټولو ته رسي، نو رحم وکوي پر مسلمانانو، پر قریبانو باندې، پر والدینو باندې، پر خویندو، پر وړونو باندې، پر خالګانو، عمګانو، مماخیلو باندې، پر ټولو باندې رحم وکوي، شفقت ور باندې وکوي. تا چې کوم عبادت وکوي، که دې نفل پل وکړه، که دې تلاوت یا اذکار یا تسبیحات وویل، و ټولو ته یې هبه کوه. زما خپل عادت همدا دی، که مې نفل کړي دي، که مې تلاوت کړی دی، بلکې که مې هر لساني و جسمي عبادت کړی دی، نو اول وار یې هغه چا ته هبه کړم چې پیژنم یې، په نامه یې ورته هبه کړم، بیا همدا راز د ټولې دنیا مسلمانانو ته هبه کړم، ځکه دا یو وسیله ده، یو شفقت ده، یو رحم دی. نو باید هر مسلمان همداسې وي. نو همدغه رقم د ایصال ثواب صحیح طریقه همدغه ده. احسن الفتاوا 6 ټوکه صفحه 356.